السلام عليكم، ملك انا سنجي جوري بخير، سيتم خدام بخير علي سنة تازة دي لكان سيتنا ميتنا متول خدي ها ويرا ويرسا ويرا بجيم من دي ويرسا هذا ده لندم لاريكا لندم لاريكا بجاي شايلها ريكام؟ رندم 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 دي چولي دي أميري ها؟ وعليكم السلام ريندم ريندم ده سنگ را ديوالا كما فلا ريكرد دي اتو ميشن جاتا سادا جيم دي لگا ولي خواه ها؟ ايوينت دي لگا ولي سادا دي لگا ولي هو سيشو تار بندي گرد وقت ناسوار دي ندي چولي وي رأي سي صاحب دي سا خو معاملا خوشتا بچا ها جاي دون مينة دي مرد ما قد توي سنا څه معاملې شته میلاد وعلیکم السلام نکافانا وعلیکم السلام جاوید ولی وعلیکم السلام ایو رحمان وعلیکم السلام زاهد الله وعلیکم السلام کمال وعلیکم السلام خا نه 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 چې نو چې خرچه وکي خوند نه کوي ویرا نه که چېرته یو نیم سړی ګفټ کړي درته بیا صحیح ده بیا خوند کوي که نه رحیمه علیکم السلام زولی وعلیکم السلام لکه څنګه یار فضل الله قربان دي شم مننه شیرینګ نه یار ته چې کلم دې ما سټریم ته راغلی کنه شیرینګ خامخا کې دا نور چې دې ټول ویده دي رحیم نیازه میلاد میلاد بختی خان بختی رحمان حبیب رحمان ګلونه ټول ویده دي دا سو خان دی ویرا هلو هو از خندی دلنگ آل مایکی آل مایکی خان دا خوالک تزا خدای دی غر که مال که جنه دا ویرا مال که جنه دا شرمو شرم اول که یارا ارکان افغانستان میچو باید رو کوئی گتلو لندنگ مصر دا ویر ما مار چیرته ده او کنه مې تکه ولاګول مې تم ما مونږ سر چفا روان یو ایتا مات کس مار ته دې کله پېمنت کولا کې دې چې ګوري پر فټه ایتو چیرته سو ویراواله نه ځای خیاواله نه واچ اوت هغه تر رسیدې شو التم روان دي دل اوه هر ځای ته لخته و ارسا ده من سره شو دغلته ریچارد باندې یو نفر ده ها سموک مې ته وچو لږه فاته ویرا دلته مې نه کړه دلته مې نه کړه ویرا دې خواته مې نه کړه څه دا بره ده ها بس ريفايفر كي ذا فينيشر واتش اوت مرسى ايه
Watch out! شات كم نفر داخل؟ فين كمان؟ نزلت نفر ولا بيبي ده؟ ولا قاسم نيت كي لوڈ تھا قاسم تو نمخ کی نوکتے ویرا ویرا قاسم تو نمخ کی نوکتے بچائے ہاں بچا خا صحیح خان وعلیکم السلام سڑی ماشاء اللہ کانو ٹول تو وعلیکم السلام وہ دل نو ریحان تلاش وعلیکم السلام جمال جی وعلیکم السلام لوسی وعلیکم اوکے کنڑی وعلیکم السلام افغانی در سلام کی ویرا رحیم وعلیکم السلام بخت خان وعلیکم السلام خان کنگ وعلیکم السلام درونی مچائے کم زکی دی اوہ دا تیار منڈی ہوئی ولا وچیا دا خو نظر پر اغلم خو دا خو سکوارڈ دا شیط داغا چوسی داغا رائٹ کے چوس پر رش پوکو اے دا لو دا دوڑا زور گی دا داغا دیکھ ایک خیلو آدھا تیگی والا دا بل چوس پر بلن اغلام داغا دوڑا زکی لانو دلتا تریلی والا ہلمٹ دا بیرا دا غلطا دا امکان دے بولا دے بچا یار ایو خدا دین سڑی زیادہ سن تیزی منڈی ہوئی بیرا دا دیر خر دیمیج امر کے موٹر آو دا بل ام لو دا راو دے گرد دورو موٹر آلو یار اپریم دو دن سڑی بچی ہے دنیا کوستے اے دا بلا مارا ایمان پکوانا پسی را پسی دا دن افر باندی دوزی کم ڈر ایم خراب کی ڈر ان افر تا ریوائی ورکی ویرا نوک میں فینش ندا کڑے رزار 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 مطرم رتاش ہم آگے پر لا دم را ندی موٹر شاتا ریوے ورکے ہیں دلتا ریوے ورکے بھی رہے موٹر شاتا فینش آگے خطل رہی ہے پس کیک روان وہاں دیوشتا نا نا نفر نور رہ دی فٹسپ میں دا نور نفر رو اشنی گولے راش زیدر کم راش تا دی یا ردیشی تا میساخ دیما خراب شما لکانو باقی دنیا کنزاو وطرانا اوی ارسا بیرسو ارسا ارسا لبیم خلو بیدا بیرا چرتا دی بیرا؟ او فوٹسیپ خوشتا پا
ऐसे कैंपर हो ब्रो, सीधा खर जाना बता नेम डायरेक्ट। लड़ो बोलो ये और के पहलवान वालेकुम अस्सलाम, कैफली वालेकुम अस्सलाम, सलाम अशे शहजादा वालेकुम अस्सलाम, अतला वालेकुम अस्सलाम, वीर तो सलाम का बादशाह अब्दुल कहर द्वारा सलाम के वीरा मोहम्मद अमीन वालेकुम अस्सलाम, वजीर अहमद जी वालेकुम अस्सलाम, खान वालेकुम अस्सलाम, अरकान संगे चोड़े से तनम खदे अरसा वीर चितो دا مکلرن کې بلوټ شو فلیر یا ویلا شو پم شتا او دا ډیسکاونټ دی اے بچا پیسې در کوم کښته در سره ماشتا څنګه ویرا دی وین نو زنه بهر ده رائټ کې غو وهاله فلری ویاله ویرا دی هغه خواته سکول خواته که پچان کې خواته چرته و ایونت کې نه پم چې نفر به یې کنه زنه بهر ده ایته دا هغه سی ورو غون تر سی درې سیټینګ کې وکسم ما سلو کړه دا زسیش وعلیکم السلام دغه موټر ما خلمې خره دا خر کوس موټر لري کا چټ پزل موټر دا لنجا دا زما خو ته سلام اخلا هغه د سیم اخلا د فلر کوم ترافلو سکول تر مې مټار ولې د ویډیو چې سنفر به ور سره کنه شیت بریخی ترسا کنی دا بد ایونت بیر شو امام والا لیک ڈشکای او خوڑا دا ویرا اللہ ریڈ زون نخ کاری والا کماتا والا ویرا مکمل سکوار دے ویرا خواہ صحیح ڈیمیج دی صحیح ڈیمیج مکمل سکوار دے موٹر کی تیل کم دی آگا دے لان دے لار کرو نتا کم کرو تا آگل تا لارو یو نو کو ویرا خواہ موٹر کی تیل کم دی والا بچائے آو پین کی ندے یو ما نوک ویرا چا الا سپیرو نو وای اغه بوس نو وای دا بوس نه باندې څه خراب دا زور لا لا کدم را وای
سره یو دغه خربه چې ښکاری نه اف ام کلان سي اف ام چې اف ام کلان ده دا اي ام پي ام اف ام کلان سي اي ام دغه اي ام فانسي دې ما دا نت پکار دی کیدا نه یاره دا خار هر څه غیر دغه کې تل شته فلری ویلا ویره ته دغه ډول تک کې نه بچ زه دا غلطه کمنټونه لګ کمنټونه وایم خو کې نه تا بګی ته راکښه هر څه بګی ته ورشه لیک کړه ډیر خراب دی بچې مټر سلام علیکم یا علی او عرف گل وعلیکم السلام یو خاص سلام یو ته شیرزاده وعلیکم السلام کینگ وعلیکم السلام ارمن وعلیکم السلام یوسف وعلیکم السلام سو کیل دی ما سوار لستی بچا هادی وعلیکم السلام څنګه د الله فضل د خپل خیر جګره زخه ډایرک خلیب پروهن می ورتاو کو پېښولې زخه نه سم ته ډایرک زو پېدان چې په انا موټر راځي هغه ډېر خراب دی والا دا لګم خاطر کنه نه نه خبر خو دې کیږي مخه مخ موټر ولاړ د کبګي د سیاد نفر دا و نا بوتا دا فلانو څنګه ما هم حاصل تا بګی ولاړه ده دا ډراپ تا نن ته چې بګی راځي هغه ته چې ولاړه ده کبګی ده نه نشته څنګه هغه غلطه چیرته ولا چې د کوم تر په بری هنا رفیق الله علیکم السلام ارمانی علیکم السلام حدیث غوړه دی لکه دا غاجی جی میج باندې پیسې نه راځي پیسې ولای فلرګن و چورک شو چا ایل کنه فرد کوم نار پیدا شو دا غلطه بلا ده مخه مخ موټر ولور ده او دا غلطه بلم ده راډ کیدار روان ده پس ورشه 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 ای بل څه شو هغه هم دلته چته و تر څه بګي تر څه دلته بل دی نوکته فینش کو او فینش ته موټر کې خبرې نه اوس دوی ډروپ لوډ کول شي کا ما هو وشته ما یې کنیکټ شي کنیکټ نه سمه تاسو ته ډروپ لوټ اول کنه
لاندې کورونو کې ولاړ اے دا نوې موټر راغله دا ما کې نو کاوه نو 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 لاګ مې خو نه شو کنه اشو اشو یې نه یا څنګه باندې ترڅا ویرلش سموکر وعليكم السلام اے دایما د کل کوم نه راغلو په بګي خبر مو څوک ویلی نه په لاره دا ما کو کنه فرق یو نفر ما چې نو کړو هغه کیل نو راغله شاید مغوي سرگردانا وعلیکم السلام گلخانا وعلیکم السلام بلالا مننا رجانا اکرامی وعلیکم السلام کم زکی حجی زدرون سڑا ماشا وڑکا چیر تا ورکی تا بیہی بریخی نو وڑکا نفر اړ دي نفر پدې ته خو چې د چیرته دی اوس چې دوی د جنگ چیرته دی ویرا زنه به هر دغه څنګه نفر دغه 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 دلته بلم چې ها مال کله دلته بلکم تاویګر تاویګر بغه فرونو اما سپیډ کې روانو دا ښه اے خو سپیډ یې له تم دا چې د پریزن خو ته ورشه بچا څنګه روان دی یاره هم ده هل سبيه وشه پريزنتر دواري والكم السلام السلام اشي دروازي خلاص دي اه دلته موټر ویلوډ ته ورشه ته ویرا غره کې اے مدا غلطه مخه مخه ویلوډ لګن کی تا هاي ما ته نه کا بلډ اسیا ویلوډ ده نفر ختمی کی پیدا کی گی نا زون نہ باہر ہے تو یہ زون نہ نیا روی رکھ ایمہ منی دے یا زون سنٹر تلوٹ شا دے آگا تا ایدہ غلط تلوٹ شا لتا کلا رہا لتا وہ داری کے بچائے دا غلطا واچ اوت اے کنا استر کینو رکور پر گدی بچا بیا نفر رغلی مون ته بنه بری اخی ا
باقي پر دا لکانو سره گپ لگا مرور جان آئی ڈی باندې دي سمره مصرف کړي والا کراته یاد یو جګر باندې مصرف په والا کې یاد قربان شم 15 کله ون کی کان نفر کم دي جګر اتلا مننه برو مننه دي 500 سور نه دي قربان ژوندې اوسې جګر ا زیا احمد علیکم السلام حتی خرچه کوي مسافر وعليكم السلام جاوید افغان وعليكم السلام همدرد هاي برادر اتا وڅ شو هلا يا راجل بيتي راح تشتري ده في زمانه څومره اکدم رش او شومګه په بل مصرف وو ولای ان پکا ساده تکا سانو کنا دیم ما لره یو تفکر ز پاغه اخته و ما ته ما دې بیا ما فرام کنا ساته نه لوکړم بګینا جاوید افغان علیکم السلام نايس نايس ګډ ګیم ګډ ګیم جی جی دا دنس وړي ځمن دې سي ولې راخلې په چې وانا خپل شرم ولې دې سلام اشرف وعليكم السلام ستړي مشرو جان اخي زما سلام علي ټول تور اسي کې څنګه ګور وعليكم السلام خپل اخي جګر وختر ګل وعليكم السلام لیکو لګو نه بي لیک برستو کو جګر هټلر کنداري وعليكم السلام رحمان وعلیکم السلام نیازی وعلیکم السلام سانه چا لایک نی اور کړه لایک در سره ور کې شیرینګ کوي بیا خو جی جی دا بیا خو تینګړه کتان کڅنګ ویرا کونکرر پلیئر راغله کونکرر پلیئر ویرا کونکرور راغله کونکرور نه ما اوتار پیخو پکې معلومی کېم نه ویرا دا خبر یې ولی ما تا سره خیال وبیر تی وی ما تا چې دا هغه رنگ لګ جګ د پېښ ولې عبد الله حن وعلیکم السلام برا سر سر ته زو خویرا نه چې دا لینډینګ ویره لري وی بیا نه شم کوای چې لینډینګ لري وی ویره نه شم کوای چې نږدې وی خو مضبوط لینډینګ کوو واخه ته بس پاډه راغلا ای مو ملي دل دغل تر سام دغه تخپل ریورس لګاوه بچای لا یو ګن پرې دوا پلا کنا نوک می کوه Ты не что, мой? Ты
شاب بل كلمة بدايكو نفر بوش كده دلتا ميرا دلتا مخمخ ده بالي ورال ده مي فينيش كده ده فينيش كبار مي تفينيش كم ده بالد أنا ويشتا لو يلا تشيشتا من هواه ده كم زي ولار ده كسم اكيد لازم بيوارو نانا نت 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 لورا ده لورا what زا زا لو باي ودي خار كسب اتجاه ما جمپ ونی وایلا دا شہیل ملو ہمیں نوکے گم ویرا یو ایم پی مرمے لارے حضر دا ریپی پی بیزن خلا نا نا وشا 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 پی بیزن میں خستا سا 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 پی بیزن میں خستا لو دیکھو ایا کتا کنا سٹیکشن سب نیٹ کو کم شیز اتنا سے مار کو کا مکا مکا پنچ کی راکینا باکس کا ادھر ہے دوه نفر پته دي دوګه که سمه نارای تو کی راتا وکړه ها ابو دي صاحب دوه پته څه ما هیل تام ما هیل وکړه دوه نفر پته دي هله را ده په کله سپار شو دا غات کی دا رپ کی دی هغه دې اوڅه مړ دې وډار کړل ملدا چې دې ورسه چې دا د ونه پر یو نفر پاتې شو دا یو نفر خدای غلط کوزو ما نه صدور پېنه بیا درې صدور شله مخ کې وز درو که صافي بند کړی دا خو مضبوط او هغه ته جنگ در سر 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 اوه په لاړ دی یو یو وشتله اوس یې دلته فایر کاوه نا اوس هم دلتا کسر آگے کسر کم جکی؟ ما مختا واتش آؤٹ بس را کچھ گیا چت کی دکا کور تلاڑا زیرو دے کسر ما یو ڈچ ہو دے دلتا را گدا دا ده بل نفر هم داخل طرف ده داخل لاره لده ده خو یو سوک هم نخواهی ده کس خو نوه لوف دیرو ور سرا که ده چیم ده خواهده که ده نوی نده رو غلبیا چی لوف ور سرا بی پیوی گیا لوف خو دیرو بیم ده خواهیو ده هرسا چی سو بچه یو سکوپ او خلزان تا اسم جی اکسٹرنڈم ماشتا اسم جی اکسٹرنڈم ماشتا بچا ہے راکتا ہوں راش راش لاغو اخلا جمعا سچی چو
هادي سكيت بكار ده بچه سكيت نشتا او پیدا شد ها نور اوزی که دومنا ندارگم در شاب سرا چکم دارگم کنه ویرا دل تا ایزا سو پیر وشتله هم کنه صحیح صحیح وشتله هم مضبوط مضبوط نفر رو هم بارتا دادا کمنتو نو آیما عدل شو علیکم السلام سلام کنه یونس علیکم السلام تنها علیکم السلام تیگر علیکم السلام مصطفی علیکم السلام نبی علیکم السلام سٹیفن هلو هلو هاو ایو دوئنگ سٹیفن سنگ ویرا ریکال والا ماران پر علاقه خان علیکم السلام ماران خوب پر علاقه او خود نیمش پی مامرانی کنه ماران خود نیمش پی کنه مامیان پر علاقه ماران پر علاقه لکان پر علاقه رازا ای مار گیم خیه بریگ مانایا سندرم نکنه او اما آقا ور تولا گم کنه ماران پر علاقه خماران پر علاقه ये अपार्टमेंट लगा करता है। अब हम मोटर दे वर्जा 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 हेडे खोड़ा ले। बल नफर दे नूर नफर दे वीरा। De cuero la me mionó, co. Vale, os parados que mana, cara. Yo tanto, dame nada. Oh, dame nada, cara. Ya tengo. Nada, nada, ya chile. ¿Cómo va la farambo? Sí, aquí estoy, va. Ah, ma, jucur, que yo no creo. No se la joderan, te va, la cadera. ¿Cuál es cierto, por favor, que ya te va? ¿Qué es la cosa, man? ¿Para manda que vea y muerto, ha? ویرا بگی خودی ماران پر ایلک کڑی ہے بلا بگی اور وخلا بچے نا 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 ارسا باغ پلی روڑا پلی روڑا دا بگی ہم خراب آدھا بچے مکلی رانا رخلا مکمل ہندو ہے مکلی رانا بڑی خراب बाकी पंद्रह मारे तो जाले में एंट्री वगैरह चोट है जेक कहीं कैसे मारे खराब यार नफर खूब अपार्टमेंट के नबरी और दल तो मोटर विलोड दे अवस्था दी बचा है गुंडे तस्वीर ना को भी अकब लगा हु देखूं देखूं ओ मैन किम दीवरा دو نوک ہے دبل نوک نشو زیرا دبل میں سمرا لوکو دا خود واس کوڑا دی چت پا لخماز زیرو کا لان دے میں بل زیرو کو بیرا درائی مین کی دی دی پل کم دی بیرا کسی مکین آدھا دین یا زا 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 زی در وزیتا ادرائی کم ازا کسی ویرا یہ بلم نوکتا میں خواتا دی یہ دا غلطا دا اوہ دا سمرا دی ویرا دا چو سکوڑا دی دا چو سکوڑا دی ٹیما پی کڑا ہے گورا یو ماول نوکو صحیح دا یو می بیا نوکو یو می چھتنا نوکو دو نفر نورا بیم پا مانڈا زی کئی
थीमा पे कड़ा से बोला इवेंट था, इवेंट तो बोलो उठ जाए कसीम अभी तो सलाम वालेकुम सलाम शमसी खील सलाम केवीरा वालेकुम सलाम सबजे वालेकुम सलाम ये संदरा वाला गवा संदरा गुनाह लरी है अलग का अलते बे कॉपीराइट वर्क के यूट्यूब की मलावे में देखा तरह تو ولی دینا نشوی کرده ما موتر دی خلاب غلط در والو نه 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 موتر دی سو در والو تا زن تا لار اخلاص در شولا زن شم نتلی خواه برا نه نفر را بندی را جمپو حلو آقا می نوک کو آقا می نوک کلو بیرا سعی دا چی کورتا نه نتلی ما بل نفر نوک کلو لم دایو نفر را بند راجم کو چھت ولغا می نوکو خابل نفر نپیگم پوری نویشتل ما هر رکم ملو نفر شتا بیرا موٹر دری دی ام دا غلطا دیم दायो लॉर्ड हो गया पुश को ना खुद इन्हों रोज पता ना लगी है दस नहीं थी तीन वाली गले में कैसे मैं यों मुझे नेट वाला काम बचता है अगर नेट के भी रहे यो हेडियो फाड़ लेता बार अच्छा तो ला दबल बिया लो शो। दबर गए थे। चट वाला है क्या वाला? चट वाला में वाड़ा है कैसे में? बिरस साबिया। वो तो बाहर। यो नोक ये रखो नोक ना शो। Watch out! Allah zero day. Cover the mirror. I just know. My free fire cover the name. Poish vale. What the fuck? My scope plus kuch gorom 66. My zano scope na. अपनी तख्ती खा कैसे मार चेत ऐसी गलत मिशत ये बला नोक करे अगर किलम बनी रागला है रागलो वो तो सर वो ग्रोज़ा वाह ले गुना शविरा मात लग मैं वंद की जब तक हम राजी जी रिकार्लो दस मंस की था मैं कहाँ दिवेलर है दूसरा ना चाफलों ने करी नहीं फलों दर सराव के हाँ इंदू हम लाइव द सरकार रखूँ यो جاوید افغان و علیکم السلام لوف فرم پاکستان زاہید لوف یو برو یو نفر را داخل شلو موٹر رلو ویرا ہیڈی خوڑا دادے والا لا رکھن मोटर नहीं था बगीर ऐसा था बगीर खलू बच्चे ज़्यादा मगर किसान बगीर खलू बच्चे ना यो ना तीर शेदा कैंपर बने चटी जंत तक के ऐसा था बगीर खलू ऐसा बगीर खलू
هغه د منځ کې ډېره خوشه کتمه هغه منځ کې چې باندې کو شوی یم متاسف بچه هغه زه شاید ولیدم کېدای شي فکر یې کړی چې لاړو دلته دی کس واچ اوت چېرته دننه شه راشه اولا ویڈر کڑلما سر رکھیم پارو میں پنچ کی بیا دا موٹر رو لسانگر با پاس نشو بیرا مالا کپ پئی گاما رز میں مارتا ہو کما ما اوشتال اے اگی دی سکڑا دا غلطا میرو سلی درسا دا ګړکا خطه بلول شو بچا دا ایوین نو سړی دې تیار نه وای پکې تیار هغه ټا لنج جوړ کړې کنا ستر کې مکمل درزک زک کې با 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 دلتا بلا پچا بندی اختا دا بکسنوائی بلا اختا دا بکسنوائی چی زانتے وائی کم دا سی او ام دا سی وائی زا لے گو نشو بیرا داغه دا ولا ډیره مټر رالو ویرا شاتنه نفر دی موټر دځيږي شاته نفر مې 0 شپې کړه دا دی ونولې 0 شپې کړه کور کې دکنه نه نه ونه شاته ده دغه ونه شاته ده سم دې په تم ډېر کسان دي دغه سخت باندې مدل تویرا کور بار کوي چې در سم نو تو پاس موټر راغی دا باندې نشته موټر کې نفر هغه مې نو کړتا بچا دوه مې پاتې کورو لمه مې نو کړ دا غا مې نو کړ دا یو ویرا ترسا اوکی دا درې مې دې نشو بل موټر راغلو کاسه ما ډېر اوپن کې بچو کور وکه بس سلام سره مو خلاص شو ریپټین په منډه مارک بس چپ ஜோவினாக்கி
زوجي ابلع يا حيوان سخت بجيك جير كده وميرا سي اي مطر روح لدي مطر روح لدي مطر روح لدي مطر روح لبجاي وطيشو جو سراشو دشوت انا سنيبر چاڑا زي كوالي رختيا ولاكا اگر دیرته ایموتو نا کی لگدا اگر شیف ایموتو ولا لگیدا لگا اگر دے کسے ما جاو جا وڑا تا ہمنگو ولو ڈسکر کی پرو نویرا دا بٹن سی دا سکواڈ مکمل سکواڈ پما را نغل پوپن کی اور تروان میرا پوش ولے خلی زان می اگر شیف دی وقت کی ورا سال زنتا نا گتا دے کور تا او کم کور کی فائٹ سو دے موٹر پتا پنچ کی ڈرائیور را پوشو ما ډیر خراب دی میچ اومیلدار اومیلدار خان وعلیکم السلام سړی مشه نه درې میډر سيو وه لا موټر والا اتلا اي وونټ چیکن اتلا مننه پنځ سستور نه چیکن به ان شاء الله وشي دند ویرا چیکن به دوکو ها زاد نه تا دوم کی ودا شا دما اپارټمنټ ول اسکو نو دا اپارټمنټ دا و چې ما پینش کې تا غا یک ټوټ ولا نه ده ځل ته وشته او او زومبی دا مره که نفر کزا کورو دانه چو چیکن خراب نه گشپا کسان پا دیری خزا سیده زا اره کنو لایک ور کوای در سر کروان یوٹیوب کیم لایو یا ما مزی بدا کمنٹی سمی کما ارا پرون می من دا وادي دا فل سپيټ سمره می چواده دا اوس تاسو ته پوګي پرون هم کوګي لنګي دي خوګي سلام علیکم السلام ته خطلې او ملګری او غب شپ مو لګو کنه تنګ کړم پټانه چې کله پکې کړه او چې سم بس هغه نه منډه کړه ته سیوا لګولې ما پسې منډه کړه فل سپيټ هغه خر په داخري کې ډېر غړ غټو په نو وار نه صدیق الله هاي برادر اغه دې تکړه ده کوند کی چراغه خسي له دم مې کسان دې په کلی کې مانه په منډه سپین خلاص دې ته دې مار نه سم کنه ما بوتان کې واګه چپل کې و دې ټوکې دې کړې مال يولس سو يولس تاكاسان تانا فارو چيتا يوس دا مت دا گټکی کور ته یا دا ایونت طرف یو طرف شتا دی مقصد صبر دے ٹھنگ آواز راغ سر سینڈ ففٹی سر چکن ایزی تلا ان شاء اللہ چکن کی بس پنجو نفر پاتی دش پاک دیکھ اور کہ مت اچھے کرو نفر کو رہے پښتون دغه باندې افغانان دو نمبر دی دو نمبر دغه تا نفر دغه تم نفر دی ویرا کور کینه ټینګې ته مطلب دې یو چټ کې ده دشا ته نمونه وړي نو را به نه نه دو نفر اغل ته دی ته دی رضا خلاص تا خلاص تا کورونه ته زو رضا فکر نه کوم چې دانی اگانې دې بیا راو وته کسه ما با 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 اته فکر واره ډایرکټ راو دي با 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 اته نه وځي یو یې نه را باندې اے کیل راو ورنښه دو نمبر یې ریوایټ نکړه تو پای رسول سلو و مخه مخ دین نو دو بچه ما مخه کروس نه یو نفر ما غلطه ده هغه راغو پرد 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 ما ولا کو پنده دې خاطر وشي ویرا سام لوش نه هیڅ ته پشه
هغه خواته خوشو واپس را تاو شو سوډا دی خوړل ویر انټرنیټ لاړ دا هغه کسي دا کسر وي کړه نه لکه لوټه ورته خټي کړي یا ولا که پته لګي ګاډا واډا ما ملایوا خله هغه بم افغانان نه هغه بم زیاړي ورته کړي ګډ ورډ بو یو ځه فنان پټول نه ځکه ځان مونږ ته راکې دا پټول و اوس نه ویری کوو په لاچ ځان نن ته لا په داخلا سنا به وځي کوم را نو ځي څو ول دی و راغه وتل روان دی ودرګه او مس می کو بچای زیرو سپیډه بچای کور شو تا کاوري وخت سره ما کې شیک دی خو په دې پایر کوم هیرو ما شپږ مرمه پاتې ما خلص کو پر نه پن کړه مې ودرګه ته خلې روزه بچي ا دې مرمه در ولګي کې نو کېږي ارسان دا کور نه ورڅو نه ورڅو مشکل نه شته ارسان وړ ورڅو نو پرابلم زه چې وتاله وای دا برا وته دا به وشته نه چنده نه پلانران ماته نه بره هی بچای زکه یو ډازې مونږه په موږ باندې موټر راغلو دلته ما سره کس ته کس ما دا نفر راغلو ها الا کس ما برونو راکټین پر دې پر پر چت باندې دې افغانې مې پروته مې د پروت گیم کې بینه دې مخه مخسوري نه ډارولا نه لرم نه ډارم نه لرم اچھا ورډ به تړیا د پوینټ کې پران دی نه بار وختل دا هغه وکنه د سپی بچ ای جی شیر نه ای جی خر الا دا اوس گیم دی نه ارمنه وغیم نه دا اوس رشته وای دا اوس گیم دا ما لز به یو نیډر واخلا ته په کورونو کې سوپ په خو خدا خدا او درګه د ریپلای ګورم یره دا چیک کوم نه راغله ها ته دا دا وخت سمې را سټریم وخت دا اخر کوس په خو کې پروت تا ما ولې دا لا حول ولا قوة الا بالله تا باندې بم خوشاله ویټه سي بدر باندې کړي وی چاله زوي می راوړو یا لا زوي می راوړو زوي می پیدا کو یو خدای دې غلط کا تمام دې نه وای گیم بټه کې یو لاس دې غیرت د لاس په مرشه اته لا اوس دې کې دې مونږه غلطي نه وګوره ها کمنٹ والے نہ وے یار زاہد ہوا میں خبر ہی کیسے ماں پستی پیراغ لما ہے پاس باو کی گئی دگا زینہ پن سنگ چت سکی گئی اے بان چتا ایسا کونج نہ دے اے پدی کی پرو تو سر چوالے اللہ پتی لار نی والے دے جب ملی سر سر والا گئی سرکار هغه هندو لایو نوم څه شه ده سرکار کی کی سرکار ور جنا هندو لایو نوم شه ده نو می ولي کماتا چې ویډیو ته واخلو دانش علیکم السلام څا وی رستارت کا دا برکه نه ډیر به غیرت ادوار ډیر به غیرت مړ شو یار غیرت دلاته خو صحیح والا الکانه چا لایک لا پریا دی انا خپل ویره او نو نا او نو میچ ورکړې او خبرې شه شه را شه دا ما ولکې خو خدای ګولې وی کاویره وی یو لوي کلاټ یو لوي باندې به ورشه زه وفاد الله فضل فلخي هغه لکه هندو لایم نوم چې دا هغه سرکارا
ویور سٹریم نه کې نه اور جان اغا سٹریم نه نت کار نه کې گیم په د مشکلا کې سٹریم چې خالي گیم کې صحیح و سٹریم دې سر اخري چې به کومه مس گیم ته ولا کې شر نه پریږي پروت کړه اغا دې گلیشر نه پریږي پروت کړه پرونه پرونه خوستی آواده کنم سلام وحید ده وحید استاده ماشی ده من دو انتن نمیتا دست که برگان انتن میتا کتنی چی وقتی میشته هلا عزیز والا که کرم بچی های پایدی مت کرده و سوکی ور کرده ها هم نه خوستیا په گیم کې چې تا واخلم د ما سټریم ته بسوک کینی ها خوستیا ار سړی وای گیم کې مونږ واخلم مونږ واخلم دا مونږ گیم ته واخلو دا سټریم ته بسوک کینی زاکر علیکم السلام که څنګه ویرا تاسو زمونږ دې ته کله ته وای الله کنه مونږ دې ته کله ته ما سبا خلو خور شرم ما نه وکوا دلته مونږ ته لایک فالو شیر انستار نه ماري نه پاتې کړي دلته او This is not good, brother. This is not cool, brother. This is very, very good. Please behave yourself. خبرے ماں کو خبرے ماں کو دسنگ اڑس دے زنو کې میرا دا غبل ته ټي پي پي اور وا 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 میرا میرا وا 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 بل چې درته کوي یار دا دې بغیر څه نه رسول الله پاک دا کوم څه نه رسول الله کوم څه نه کوم چې سیکس پکې راو نه باسي صدیق یو دې کور بسلی خو دې کنه نه وې اکسټ همدغه مال تبیر شو سا نا ولی انا ایک سو چار بسلا دا قد نه دلی دلی ولی خوروی چه نا ما نا دلی دلی او ویرا نا و ایک سو تاقا جنا کیا نچه رسلا آقا بلوغون تی کلا رچی دا خیان خوروی ویرا سپین خوروی ام دل تا دیل آنی کم زیچی ام دقل تلان دی ولار دی اولا هيلو يام ايزي راشا ويرا هيل مي ويلو قرقوسا هيل مي نو كنا تو رش كره ما تو هيل ويام تپو ويرا غدا وي ها زم دغه اول چې لندنګ مي کوټه مي جکړلم ا هي باڑا بچو والا چې ریوایو ما زکه ته لک صبر وکړه چې هيل ويام په نوځو دواړو نه ریوایو والا کرنه کړه وای خو ما زکه ته قرقوسا چې صبر وکړه هيل ويام چې ما هیل کړه وته دی نو کوه مشکل دی سره ونه نه ویره یو بیاله وک نه ویشه دا سور په نن سره نه پرګدو تاسا تاسا هیل دا کوم نه شو ولا کوم هیل می بام نه واخستلو په چت کې وام یاره
بسیار عالی گیم میزنی آفق باشی تشکر امیر رضا جیگر تشکر فالو کنین اگر جدید هستم Rodrigo, vai dar para saber já. ويرايش جانان په مگرانه نو هر صاحب چای دا ور چي دا ويرا خليل غوند خوڑ لو بر سره وک په خدای چي د زري ورې کم دا خلق دا غاده دوا پند کی څه شو دا غلطه زه خدای ولا ول دا غلطه Mark the location. Three knock, Tivira. Heal under Ramira. Zapagan, but it is a Taraklam gun now. میرا درې نوک دی ریوایور کوي داګه دا ولا چې درې نوک دی ویرا خر کوسا درې نوک دی ویرا بالا نو کې ویته زیر شام دا کنده نو شاته ویلور دا الله نه کار شته کوي ای یو نه دی دوه دې نه شته کار کوي بند بند کې دا ولا ارسا دا غتر کوشش وکړي غوسه یو مشر وا یو وڑا وا یو غټا وا غوسه خبر چې تر غلا مې اورې دلا وې نه دې ما تاسو چې یو خلک ته ستر کې وهاله نه دې ما تاسو ته ویلې چې تاسو وڑا ایت تاسو بس نه وې خو موږ بچا وغه مکا دا غبل ته ګور نه ویرا درې مینو کړ غوسه ځکه راغلا غنوک مې فینیش نکړل ایمو کام ویر سره ایتا شاته ته دا ما خلینو نه پراته وو مخې ته کسانو ګنونه د بلې خواته وته مخېره پسې خښې کړې تا چې خلکو کې چې روای پر کې درې ناګې واپس راغلم چې ګورم دوه وو هغه مې د نفر نه و یار پریم دا خدای ته ګوره دا شی ته ګوره یار مونږ په دې هغه پسې را پسې دی ویره یو ځای وا خپل کې نه پور پروت دی چیرته واچ اوت دا دې بلم دا دې دا هیلو ما چا سکټ نه لرم سکټ نه پیدا نکو با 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 دا اوس وګورې دا غټه بنا کم سر نه ما پسې را خوشې دا ایوین نه را پسې راغلا والا دا مې پیدا مس کرے دې هغه هغه سره مودل د ټیمه په کوجه په ویر سی ویر شبا چا This is not good, brother. You're doing zyatai. سکیت اوس راشته ما درو خو سکیت نشته ولا الا دغه طرف نه ویره دا اف جی گیمر دا دا خو زه پیجا نه ما سره هېډ دی ویره کدا ما غنه دا اخو ای جی دا ډیر غمه چا ډیر مې لوته دی خو ته کوار تر هغه نه خپو دروان يم سکیټ نشته خو هولډ وکا دا دومره کیم پینسا دا کوي انګ مې یو هات لري هم
نرسي را لفت را بدل تنور را زيوا شوالي اثنين سكت نه پیدا نه کوي را ولې وین کې پامات چې چا شو دینا لاړو نا چات کی ده بیا خو لاړو ویرو تک څه خو انوک تک الله الله اکبر شاته راغی دلته بری خدل تراش دلته تراش کوش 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 سر ما ته پتا لګی دا بری هدلو نیٹ بنا کیا اور والا ناک ناک فینش ناک نیٹ میں ارتا اچھا حالا واتچ آؤٹ با اے نیٹ میں تو اچھا لوڈ اکیل دے رہا ترسا ہم دقنی برسو بچا یو نا دے دا ودی سب نیٹ کام دیکھ بام چھتا بنی خطرہ دا اول چھتا دا حالا نیٹ رولو بیرا زگن اوکی مخوا لارا یو درسا بیرا مال اس کی نیٹ نیوالی ہمیں وزنن خوش کینسر کا میدا خوش سیدہ نیڈا روغ لو پتا تیگی ٹا پارا ہوئے نا نوالی تا یہ پائر نا پتا ہونا بگی دا چھ دیوان شاتا دا نا مال ری بچوالو دخسر اسکوپ اوپ نشتا بچا اسکوپ سکیٹ میٹ ارسان دا سیزو میڈیسان خواتا بچا واتچ آؤٹ ہم دا سیزو ہم چی پیدا ہوکی بچا میڈیسن کی نفر دے رہا دازے کی بٹان دیکھ رہا او نفر دے جویا میڈیسن پورے دے سلام علیکم بھائی زاہد قربان دے شمال علیکم السلام سلام اش ویر تو سلام کو صدیق جان سلام کی سعید وعلیکم السلام मेडिसिन बंदे हो रख ले मेडिसिन पचात नफर द पास समाने आता नख खा रही वन ना देखो तो तुम्हारा एक की मिसेज तो दर्जम बोल नहीं मैं यो पाए नख मार दूँ आ वाला उस तक लगता है
بل محترم در آنه کسی انا اسنکره هست براوزی منک ما صار من كمان سكارد هلا مالا هيل مي وهالو دين السريزو اقدام مرنا نتر ولا كفر سيبا تلك دليوي شاردن يوشته خسي ابو استاوزي كان اغوی سره موټر شته زاهد وعلیکم السلام لما جانانا پرو غرانا مكنو ميديا اوردر كول چي كده شروزي سلو نفر دي مټل کي کينه سر خو صبر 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 ولا ابدا غخر دا ويرا سکوب لري کا انور لك او ته خپل اي پري خپل چي کوي کاري وکم مقصد الا ادل تي ما فاته يو وشت دا دي ولي دا اي لوري بجا ويرا لوري ويرا ويرا السلام عليكم ويرا خدای پمان باي باي وعليكم السلام ډاکټر استړی ماشه سلام ماشه جوړ تکړه جوړ په خیره ست خدا شه تا کړه برابرې مال دې وړس کې ای برا را ټنګ کوي زایخ څه کوي ویره دې سړی یخ کېږي ویره یخ کېږي ګرم بای کو ما راځي خو ګرم یو خو یې ما څنګه فقط یخ لاسو کې به هغه څه ایټر تر کو کنه خپل مخ کې نه ये इधर मैं सोता क्यों नहीं सो मुझे मैं आदम का नहीं वाला बॉय थे आज पेड़ा कैसे ना कैसे चेयर कंजर कैसे बंदे हाँ ना वो यार टुडे आई किल यू dear please live Dear play. Dear please, zero is the best play. Bombole, bandra bandra bati.
ता लैंडिंग लोग का अगर अगर लैंडिंग लोग का अच्छे नहीं मसरूफी हम बचाए वीरा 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 माता पता है बच्ची मसरूफी वाला मसरूफी हम अलग टिकटॉक वीडियो अच्छा पता था क्या ना नॉन दिक्कत समझ में जय दिपद सुजय तिराका हयाती किसार देखा कोई शायद बुक नहीं वाला ही ना हाय हाय जान को वाला खेती है नवीन डब्बा वाले गलत है नहीं तब प्रोफाइल ने तेरा कलम उभरा आ वाला लाइक नॉली तो फॉलो मिक्रे पर लाइक इधर करे दे पा रहा ओह मेरे तो फोड़ा पिटीजिया वीडियो से मेरे को तेरा लाइक पर तेरा दोस्त हो गया ना कि खबरें बात करे لقد كانت هناك مدينة مدينة بوش كي ريفايف نو نو ماشي يا دارا ماشي يا دارا فاير من صوت ريفايف يور كوخو What am I doing? What are you doing? Finish well. Customer here, Picardy. No, no. Oh, that's a problem. Stuck a sunstay, I'll take a book. Wow, double Tagurata. درين افردين كسالور دي مونږ ندرې دي او مونږ څلور مونږ وې درې مونږ اړې خواته دي ايو استلو يا ما ته زيو استم کاسم تي ونه ويسته کاسم زه نه کوم فايزي کاسم ونه دغه زيو استم ولا کاور کینو کړم ویرا کاسم كاور كي نوكرا لهم زي كاور مشكلة نشتا هايزي زي تيوني ويستا ما دغلتا ديخا زورتا كاسم تورتا كاسم راغلا بيرا راغلا بيرا بلا بيرا بلا مخكاري كاسم مخكاري كاشكي لك مخكي راغلا ويد ايزي ديوش تلا يشو لير تيز را روانم كاسم وانا راسي دوم ما نو بروبلم لپت وانا جو شاهد وعليكم السلام ميزان وعليكم السلام زاهد از دبي کیما واحد الله وعليكم السلام ملنگ وعليكم السلام ویرا دی فرتلش دی فن اورد
دبر صبر دې په چټه کې زه تما چټه مارګه تا په بل دې ون یو مینا کړې دې شاته ونه سره یو دلته الا نېټ ود دې سپي بچیا راشه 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 دا دلته ونه موجه هم دې هم دې کنټینر شاته ولار دې نېټ کې کوکې تا نه وته په شاته دا خبرې وايي په زرا شه دا بل بوتونه پر یاد دې جلکې دې ورسره ښه ما ته مه هټو ایستو بابا نه راو نه دې کنه د سترې دي دا غدا یو شاته دا دته دا یو دې ونه شاته ده نیو رزر ور رسیدم نفر کوم ځکه دی تا وانه لګی یارا ما سره کټ نشته زه پنده دي لګم زه چا ته زما خویره دی خو نه زر ته کنټرول او بس دا زه ایزی ته خلم کور کې هولډ کې هولډ کې ایزی ایزی زه ته زه دوړ اخره اوکے نو پرابلم اوکے ته ما اوکے اوکے ډن دا یو نو حیاتی ته نه کړی پر اور حیاتی دلته چیرته لاړو بلکم ځکه نفر دار بوټ تاګه کېته پراپا ویره ویلکم ځکه دا هم دا یو نفر ده کنه ایتی په ټی سره او اوکر سابیرا ما ډیر وستو په یسې نن نه پټه کړه صبر دا ځې فینیش کړم ځې فینیش کړم درېګا هلو بنگالی هلو Why you not finish, huh? Why you not finish me? India wala. Why you not finish me? Hello lobby. Dilta me nafar no finish ko. Akh shavira loot me nakle khar ko. Loot me agar ay di khar ko sar ko chem nashta. Da sab spear sare ho. Vira sada bala ulu paishale gurazam rozara ki. دې سره یو د کارګر MG3 ورکړل ما ته هو چش ګورودم د فکرتون هغه واشه مر سره ویره ساتریه هاي تا نه راکاس ما دومره ډیر وشت پويش الا غلط شي مي اخي سيوا ولا يارا انت پرته دي ورشه کنا نو مته وس وس مي خیال شو دا غلط مرا خو دینه د دینه رنج ختم کړه خو نه کې مکمل بیرا کش کې کاش کې بیا م نزي دمرا Oh shit. Azam on sat tak balar. Aye par wah hai til lutum ra wah khal. Na ba du se ur khud. Kedi khara flash na da da tani.
راځه شي په نن کوم درو شي به خلي بكين انت ما شايفه زمانه يرمل شايفه مقدر اللي قدف كده خلي انا تك ترى ويرك لي والته سلام وك ازازي وعليكم السلام ناصر شني مر مين انت تهاري وعليكم السلام قسم انا دوا اصلا حتى لك قربان دي شمع متشاته دي فدار وعليكم السلام جيجي کا کنا وا نچ جيجي ا دمرا یار تم منگل اخدی لاوتی و باسی کی نمنا ویرا چوک ٹیکٹر والے چی مکڑی وی نچ کیگی وی دروند ویرا وی دے میں چی مکڑی بیا وای نارس خوش بیلی سر جی کی گئے کوئی سے داخل خورم گرا صحیح دا نو دیکھو نا دلی با میرا دست کر دی زاہیدہ دبائی ہے دبائی موٹر تا کیا نہیں پیول دفتہ وروارا نیبل ایونٹ تب لوڈ شو کنا ہاں کا ویڈیو دیا چھ یرا کا سائیکل میں اخلاص کو آہ اللہ یا رحمان اللہ و یکزا انا مجرم انا Нешта. Јоана пара мотано на мајо. А пара нешта подај. Нешта мајо. Е. Шта двака санди, оста каде е? Двака санди касема. Нешта. Дрена фархе. Јоана пара да. Двака санди ке на јара тодрига, одрига двана пара да. Јоу. Двака санди тоа ватан на като мотано денна като. Мати се дори ходо. А усе ишо. Шпарцо. Да, наше хубаво квасто, вече е това. Не ми дърта веле, че това е индира се къде. Хаде кем параната особа е. Не дека го замта на тлала амбира. Позиги ме. Да, че мога муно подава си? Да, да го и тапата да че му кстаю. Да, че ти? Та се е късурки. Да, зе е мон брата. Зе че зубира, зе е вах зе е кей да хала. Та е зиро де късима. Декан те шик ша та? Арсе, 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 мотор тарсе, мотор тарсе. Шик ки варзам, ей мони са. Зо варзам са ра обаче. Зе, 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 Нор ба ми гора. تختي ایونٹ والا بوس تھا بلم دا وقت نو اکشن زیرو دے قسم اپے پتہ نہیں یو ما بن پش کرے دا ہمیں نو کو نا نا کرونو پانا را روان ہے تی دی نو ور دا نو وڑے وڑے ہم گرا تازه کوټه تلل
رازا حياتي زي تشيزو زي ده كوتا كترا كم زي كده تا سرا ده بجي سرا من آك بجي سرا يا بتاي وين بحر من آك حياتي نفر كم زي كده بل جو لما كوتا مندا بي كانتري نفر يمان اوكي كو يو در سرا ده زي بحر يام يو در سرشتا اي برو بوتا اسا کیم پران او بخدای انا تک اسو ما څنګه ټوپ کړ پوي سي تاسو سره تمه منټه زره رازه هله زرا نه هله رحمان چیرې راوهنه ده په دې خطا یې ګرځي ګرانه رحمت زه په ریورس روانم میرا ما په ملي په ریورس روانې کړې میرا ناکڑیا شروع سره جنہ کیا نیوی فرش کے مٹر ملا رہا ہے خبر روا دل بکی ما اچھا ہے خبر روا اسیا زرا اڑا فول ڈاک دے پکار دے ٹول موٹر دا سے فول ڈاک پا ہر ساغا موٹر تخبا لکی نا ویرا موٹر تخبا لکی نا خواہ موٹر تخبا لکی نا ویرا خبا لکی نا چا ویرا ایک دم نو موٹر ما دروا خواہ لکی سیف دروا دا دا کبرا چاو کرا کسیم دے نا دا بھائی ٹکٹر دا نا تیز دلے دے الا دزې دي دا کومه نه وای نه نه باندې دا کومه نه یا سټبلایزر ورته لگا دا بره وي چې څنګه ماخه ماخه په غره جوړه اه مانی ماخه ماخه مار کو کوم ځای ولې او خدای مې دا تلاندم دا نه دا چې دلته ماخه No, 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 نه دا ایسې چو دا د پلار زوی دی که دا د نیکه زوی ده چېرته وایي نو پرابلم فرادي وعليكم السلام غني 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 دا زيرو دا نايس مخا مخا دا نتا ريفايف ولي بريك دي نتا ريفايف ولي بريك دي حياتي اما غادي ما بريك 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 ما بريك
غلط سدلت نه زخ کارم دو تخ کاری دم کنه. وای کی سرویس بوت ملگری. دو گران دلت نه کاری و کاسی مت کی نه گران. سید په پبجی کې مدري کال تیر کړی ما ته پته لګی چې کم زنه کاری کم زنه نه کاری چی یو نه ترک نه تو ګر دغه تنو زخ کارم کنه زد لایک کنه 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 ته مته نه کاری کنه دلته نه کاری نه کاری اچي دا سر نه کاری کنه ته کنه کوم دې سر دې کاری کومه زه نه زکه دا ما ته هم راځي بوې زه کوم زه راځه صحیح ده صحیح ده اوس پر ته ګونه ورته کا راځي اما وست ختم کو دي ظالمانو زمانو زه مخه مخ موټر یو ګورو نفرم شته راکوش شکا دا هر موټر څنګه ودی دا موټر مې درته ویلې ویره لکاور کې دراو کنه یار ویرا لاندې نه پدې فکر کوم ایک دیگه قسم تیناک کنی شوات که موٹر زدی ورطا اوپن کی ودر اولا موٹر کے زس اگر قسم اما مائز دنکو مائز جنکو وحی دیوال نا چیرتا وی خود لگ دی چلیف تاکست وی کور کی دیوال آڑو مازا کم اخ کم نبتی ویلی کور کی در اولا موٹر ویرا وو کندیر غلط ودر جزا خواه کوٹی در لگم داری قسم سیو پوش در لگه در رایت دو یعنی امیتا جور حضیف و علیکم السلام عزیز چه شکار که یار اشیر وفات دی خلکو دی کارو دیر و غم وڑای پیش وریم ایو لاند راغې دې دا بل لاند راغې په تر اخیری کوم ځای لاندې دلته مو دراسته اندل چې په دا سټیپ شته وو کوټه کې ده اوس ټوبره ده آرام دی یور هاوس کې
ارے قسم ہے ائی ایم انٹیلیجنٹ یو ار نو بڑا کہہ رہا تھا کہ میں رو چلے تھے کڑا تھا کہ تھڑائی ترین پر پاتے diceva no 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 nice ربی وعلیکم السلام رئیس خان وعلیکم السلام یا خدا را کنا ای بود کلاش نه کی کړه ما چټه دا شیک شاته واچ اوت ما شیک کړه نه دا شیک کړه بهر هلی اوکا نه ایم دې لګ برکا السلام علیکم وعلیکم السلام وفا غی چم نکې هغه مرغه ساتي پېښ ولې عزیز چې هغه مرغه ساتي مرغه چرګي چرګوټي داخلي خرڅه پروس پاته انتظار مو چې روبه شه کورونا السلام لیونی وعلیکم السلام چیتا نا ولې کوټه سوتنه وای وچه کوټه سوتنه بالکل خالد اشنا مار گیم روس تک روس سورو جانا چنجی گیم اصل چنجی گیم نو چنجی گیم دا پختو کے اصل کی نو چنجی گیم دا انگلش کے ٹرانسلیٹ سو کے آگا مار نہ دا آگا وارم دا وارم چی دا چنجی تا وای پختو کے صحیح دی کنا خستہ کم کنا ویرا نہ چنجی نم چدا ویرا دس ڈیل بل رقم نم دا پیش بدرنگ چنجائے پختو کی چنجے بل رہا بدرنگ ہوندے نم دا ہالا کم تے جو تے چنجے دے در کے ہاں مار بل سیمر مو کتو کاسما ہاں
همدغه دغه گیم کونه په دغه بل ملک هغه ته بیا ډیر خلک ناشو 15000 پورې ناشو ورته داس نه تکړه نو پولیس خبره دی افغان افغان نشته ګډ وړ ماملا د پېښولې بس دې چې افغانستان کې ټیک ټاک لایف چې اویلیبل شي کنه او په بینډ راغته هم نه پېنځه ټیک ټاک لایف اویلیبل شي بیا به څنګه ډیر نه ما ته ویدرا چډیر راشي د پاکستاني د سم په کار کوم ما ته چډیر راشي درې نیم سو پورې راځي څلور سو پورې زه باز غزن در تکې نه ما پوي سي ډوډۍ یا سي فرم ما پسن کې یګ دکې غو تا ګیم ګورم دغه څه بس کوم تر راځي دا خو چې لا ګورم ما بوشم گن لرم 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 گن لرم Corsa, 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 devo rush, rush, rush. Il no. No, come. Da là programma. Ah, rushata, non ora, non ora. Guarda che abbiamo. Lord. Che mai sta? دم نفر دین مارک دی لوکیشن یو بلم نوک لري هغه فنش کړه لاندې خبره ده ته مې نوک کړو والا ته څه مال شته ده څنګه شه نه دې سم خراب نه ده دلته ده اوس څه شو چې کیته راځه په کوم کتان پاتې دي په دوه
كم دي واحد هذا تاسع؟ بس ده ما تمام. نعم. لا فرصة ده ما بخير هناك بس جو أستا ما بخير كاسم يتاح فارا بفكر كمسا زو بينا ولا كمسا برو بلا فرصة فنش دلتا خونا فور فينيش فان متشكرا بيرا ترسا غا لاد واه خطر روان دي سورني خطر لاد واه يو ايز وكنا بسا غا تريكس ميو قرصو اكستندر ماغ ميو قرصو تا سوك تلنو بسل دلتا سنگ کسے ما مل سو سوك تلنو بسل تا سو شپاگ دری دری شپاگ دولس دولس پلس نه سو رازی یو ویش کل یواز ایونٹ کشی لکان دا باس گپ یارا یو رکی نا بچا روان بلا پلیئر ہوشے ملتا يا تيرا من سوتر كواخ لارا يا من سوتر كبيرة بانجاشا هذا شير واخ له ما انت نشوف كارنك رحلاني فاهم ما نفهم شير تورزو دي غطا ورزو باتمان كي متر دو بلاير دي فاهمو ريك كي جي باتمان كي بسان دي اول باتمان تورزو جد لا نفر بعد ده ويرا فينيش كي نايس فينيش جي جي هازي ويرا خبره پاس مې چې وکړل نفرونه ویرا غلم خو بوش مې وکړ مضبوط کوټه کې دوه نفر ریلوډ ته لاړم زیرو ایچ بی کم نور و تختې دلم راجم پی والا او دی کور کې نفر دی والا یا ویس نشتا ورسرا سکس تر کام نه نه لرم بچا تر سا مٹر تا شاپ کیا چاہتا وغو وخلا ویسٹ وخلا بچا ویرا دا فلیر دکا ڈروپ تا تکینا دا غمخا مجد دا برہ دا فلیر دکا ڈروپ تا دا گورے پاوکی
دا غيو دا دروپ نه دا فلیر دا فلیر فاغا کیو ملتا کیو نا نا دا بل فلیر دا دا دروپ دا سینب رہی فلیر ورسا او فلیر دروپ دا سینب رہی برای پرشوٹا داری دا ورا دی ما ویسٹ ختم تا خا ریمات دیگه سم از دریم چت کیو ما گلتی میرا ټوپ کا ها اخر چی کول خبرې واړه نا کړ د پرتی دی یو تی لاس منډره او دای بر او ته خطا کړه دا چت تر طرف ورځونه وکه سم خو کاری سیدا ورشه کسه مې یو د توړم موټر خلی ریز دې پک سم کا چا الا پرونی وته Oh, I'm here to the Vira. Grozam the Vira, Grozara Shavakla. The Grozazi Tarhalam, the Grozata Halamarki, that's the motto of Yagarok, Hazara Sharasha, the motto. The Fordilla. The Sandy, Allah, ما هیل کام ہو جان جب بھی والا غن اوکشل ما ویسل مٹی بیا خراب کلے پ دمر یو سیکنڈ کی ویرا ویسل مٹی تے خراب کلے ٹیکس تے پٹے سر پروت اوکے کومی پٹے سر تے با در سر ای کنا دی بار پٹے جی دا پروت سو دا کوم رٹا جے کی اگا ہاں دل دا مش 15 روپے ام ڈراپ کڑے دے میں اس کے واک لاوے رنگا چھ مار کوا کنا جگرا دا دا اس پرونو کے ہاں گا کا پنگا چھ کنا دے فلوس کی دے کام کنا آٹو مارک ولا کی کنا وہ موجی زیرو سپیڈ بنگشا یرا غلا اغا سپیڈ اللہ میں پر وتر دے سر ایرو باندې مات کا زیرو سر ماکه مارک پرے دے لارا پرے دے اګروزه چا واخیستا نو دلته دي کنه هغه مې نو کزه هغه مې نو کړم ما دا مزرم دي یو ډز دې کنه چې ته چی دي WM میں کدھر تھا ساخر WM شاٹ میں اور نہ کو بنگشا موجی اثر تم نظر ناک شو یار ادے شی کے پزما دا گز بڑن دو ہم ویرا شي کې باندې ځوان چت شي کوکو علیکم السلام زه ویرا چته هم ترې کال نه لري هغه ویرا کنه السلام عليكم السلام خطك عليكم السلام باختيار اخي سيئ صغر دي وسی دبل یو شای 30 کړی ویره پیسې ولې دبل شای چوه هی دا غټ چې دا کور شي جوړی ډایرک په منډه وسی کند کې چی نه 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 دا خدا دا اوس سکند کې مطلب رسوي د خپل زی تچ کم زی ته مارک دې سوې الوی چی وای او ډایرک رسوي ها
نه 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 زر کیږي اوس مګه رقم نه ده کنه چینج کړی ده چینج کړی اوس خل کړی ده دلته فينش اللي ركينا والله شدوم راه هيدونه يو فرق السما ما يوتا يو تمام دبر کو انجا شري واي پک خر پسا تاس ناک دته لو نا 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 لوت تا نوم پسا هيل مي نو موت وان مي تري مي بي زوا پر دي پر داس زر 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 ناک شول دار زر زر ناک شول موجه خير کي واجي وا خير دي کا سنت دي ویرا مکلرن ورا ہوتے ہیں خاتم دے اے دا شاپ سر موٹر ولاڑ نہ دے ویرا کا سپون دے سپون دے ایو مٹر از دیر بس پیوڑا زولا چاخیس تے واپس تے ٹول پارٹس ایک پاس نا ویرا دوی سخت نری او لا لا واپس شیر واپس شیر واپس شیر منگ ڈارے کیو ٹرن ہوا ہے لو ہمتے کم پارٹ دا مٹر چوڑا زولا کنا دیت وام سرا پرین کو شا خسائی دوی وام کن زلی کڑی دا کم زین را پیدا چھ امام لے گوش دا غدا شارٹ دیر کڑے ویرا وے وے شاٹ راکو ویسٹ ختم نہ لوٹھا ہیلی ختم دے ہیلمٹ میں روغ دے بیا کو نہ شاٹ دے پات دے بچائے گارڈ واٹ شو اے اے لکانو اخلا بے اگر دے نو بدر گا نفر دے لکانو نا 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 بڑے جی پرے دے دا دا ٹیر زری دا کسری نہ ٹنگوئی دا نا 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 نکے نفر پکی ناس نکی گی ہاں مٹر دا مٹر دا مٹر دا کھاوا گورے
روان ده خبير ها انا موټر ده بس شو کسه ما خپل موټر روان ده روان ده سر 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 داغه داغه دي بګیته ورنیک دیشه ورنیک دیشه داغه ده الله یا الله راه ما کی موټر ده دا موټر ده تر ده روان ده کنه ویرا بوله تا پیډه زوکا بوله ابل زیرو ده اوه یاد نه څومره دې فینیش مو دوه نه پره نور برازی بیا ویره مو یو لا تاسست وی مو لا تاسست یا څه مټر ښه ښه شه شیرا نه غتاش نور سوي تي بريك داسې درځي را روان دي ویرا غلا شرم وکوي نه دې خو ته روانو تایم فور مې دوه درې ورځې وکي او سړی دې هغه وتا کوسترینګ تا درا دلته دلته ایمون شو ته دی روشه تمره کسنګه خلکو چې شروع کړی ویرا مارک Mark your location. Watch out. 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 Watch پیری مرګ لري شي دا پیډ نه عمر لیک شو بیره درسه بچای تکته دې ګره شاس کې ول نه ویسټ وو فل رښتاب کې تا بل نه فرصت شو دا غلطه دځي به نو باندې سره کې څه ما شیک سره یا پنځ کې شیک باندې باندې هغه کې دې مارک دې شیک کاری غنڈای باندې چیک مارک دې ها هغه یو یو نه دا هرنګ ورکړه ویرا یو سکند چې لیټ کړه و کنه نوک نه کړه درنه ناک دې پهلم دا وګوره دلته پروت دی بهته لا شینتا څه دې وړه وای موټر دروړ ویرا الا لون دی اورځه دلا وټ نه ځوان وړه کای په موټر چیک کړم دا غنیان نه څه خپل فر جوړ دی ارځه کی به پرون کړای پاکستانیان نه زده کړی ویرا والا ها غنی د دې سین غاړه تر په دې سین غاړه تر اې دې مارو فر غنی دلته سین غاړه تر اپا دې کورونه ولا کو حسین غاډ سره دې ښه ویرا شه تنه بل چم دز وکړه شه شه مې دې لا دلته دې اچھا سره کاته متنه ښه نن دره بالکل په مارک کې کاته ما داخل ته پروت مو زيدا تخيم لك ليب لك دي واتش اون هيد واتش اي ذا سر بي ام موتر كي بيول خاتم شو اي ذا سو كيل شي في دي زلمه شنو واتلاس اتدر اتدر فينزو دریسلوی خواته یو پنځوس یو پنځوس سوال لري شوی دی یو پنځوس دو پنځوس ای سو به تور ځکوای را مې له سو به تور ځکوا بچای ا میرا ته د څه خوشالي میرا سو تاسو دې کنه شل ما کړو اته لستا ته دیش کنه ہمم پنځه دی بورډ کړی دی
شالي كبيرة ما تشال كرزان Bro, come on, play Snake game. Bro, that we will play later. Munsif, hello, bro. Rahimi, walaikum assalam. Mother Dubai, some jigger. The yo po pain kill cry. iPad Pro, bro. Kasim, mata ovir. Allah. Mother, tau jigger. Wo pata panay galay shway. Yara vira. Ya. Rasha, mat khali kawaro. Kanana na yo agi kom yo stand to ham kawaro ka khali. غازی نو کرم بیو دلتلان دی دا لاند دا جای معلوم کا زون دا زخ زون کی مرتی ولا کی دا ولا کنا اے دبل چکی دا دبل دا سوک دا د خپل فردا وی ار نمبر 1 قسم تو وی ار نیکسٹ گیم 45 کل 1000 سٹار دا غدی 55 کل فل برو سوشل ویرا بویش ما تا دوسل وی کا دوارنا دوسل سوشو شپک پنجو سکل شوی نسیرا چگزیا ڈاریک چیلنج پورا شو قسیم تا ویر نیکس گیم 45 کل نیکس گیم کدا گیم کی نہیں سابی گیا پینجا چلو خیلا ما ویر اچھا زیب وعلیکم السلام اے تا گئی کنا سنم دیو یار نیکسٹ گیم کھا ویرا چیلنج دے ماوتا ڈو کی چیلنج دے
چې ما ته به یوازې کلونه کوو دا نور به کور کوي پنځه څلوېښت کله دی یوازې مین یو دا نور نوبړګان به کور کوي خلک به نه ولي کور به کوی مونږ ته به وایي چې ولی یو گیم دکھا گورنمنٹ روز تھا برو روز تھا لیٹ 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 I won my last match. King ko bera kala ai indi king ga indian ka se man da ro sar ra ra o kanda da kan ویر بورڈ څنګه دا ویر بورڈ خدا ولا میته کته چیر ته ته ورکی به حواله کا بابا او می پیجندلې احمدی وعلیکم السلام ورکی به یو کال دی او شو به په سټریم باندې نخ کارې ائی ڈی دم نخ کارې زیاد وای تی دی را غلای ځکه څنګه سره ډیر زیاد کې هغه بنگشا هغه ټیکټرا تاسو ته کور کوي ښه ایونت کې بای کوو نور بیا ورسته سمانا کور کور کې پنګه شاته څه څنګه کور را کې د چخی تا نا کنګره نه ایونت کې داري وچی پاتې نه لګی تا کوم خپل پر دې پاتې نه کې لګی ویر سره شوتا چا چې ویر نو کیږي ریوایو کا کچ کل رش کې کور کا پیښولې باز باز واجه په ویر سره په کونه کونه کې سکو ار کم وی کور ور کوا اچھا مت کو نه چا سه بیل کړي دي سا سات دي سو وای مچه په گن می کوس کړ دي بیا و نه ویرا والا دې ری تو سي تاس کی شو پوسې من په پرای یا کاته نه پردا وی بوچ مو بل هم نشاته نو رمات بره ده کتی بوده فینش اکا فضای ما فینش پارو تا ده قال بلم پټو ا ودي وسمره تاسو نو
کوټ دې پسې تم راوته کته ما په دومره لاره نه ته سکوپ یې نیولې و دې معنا مکمل غټ سړې رانه فینیش کړې و راشه باندې شه ګرانه دې مخامخ کوټه کې ده کومې کوټه کې دا کې بوتون ډېر دی کومارا ایونت کې ختم شول ویره دلته دا کوم څه کاسته باندې لندینګ وکړ کاسه بنګا شمته وای چې زیو لمیزي کاسه ما به پکره مو چې خراب دي کې چې لندینګ کړو زیرو د خلاندې کوشه والا تا نه کیږي نه دې دې اوکې زه روان یم بل نفر هم لندینګ کوي را دا ما مو شته ویرا دا ما لا چې زیرو ده کاسه ما راغله یو کاسه کوم دیوال شاته ده دوه دیوال دي یو دی کوټه کې دیوال ده کوټه ولول ورسه یو میناګه کاسه ما ده پته نه مخه مخه کوټه کې کاسه ما اوکې لو ده کاسه ما راغله بل چرته ده ناټو اس فینیش څوک لیدل کړی ویرا شپک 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 مام کړي چې وې زه چې زو لوټ نشته که څنګه صبر وکړې مور او لیول 3 بیگ د دومره زر ډاک شي کسان دی وبنه چې ګا یا رای سلام بگیرو والا مسخن سلام کی مسخن وعلیکم السلام کامران وعلیکم السلام کاسم تانا ما سر مکلرن شتر از این کاسم را والا چیزو رابطی بردن بردن منجا شکر سا یکی دی سواب کردن ویرا دو دو نفر نه کیږي حیاتی ما سره کا ویرا د بنگش بتا سره شیا چې نه کیلو نه وکی زه صحیح ده تنا تنا به وګرځو ریکاله سیم لرو کینه وغه نرا بنگش را ولا پږي دې خطر اوه ډیر اغلم ډیر اغلم ادونه موږ په چنکی خواته ځوخه او درې دا شهر اخلم واچ اوت دلته ورشه اوکی نظر شیخ ویکی پای دو که اگا پیندوز بیا گو گور دوی نیه بس این چی پیچه آوازی دوی والا دومانم دا ڈی پی دی څنګه خاصه ده دا ډاکټر څنګه ڈی پی دی څنګه خاصه دلته نفر شته دی ها یو رمو سره نفر شته ڈی پی لا سره خپل شو کې شو کې شو کې شو کې شو کې شو کې نه سړک ورو نور دې کاڅه مې درته دوه نه چوم کاڅه مې درته دا والا ته را نه ګرځولو خبره هاتي
ترى بتلو نفر ما تم هيد شوت ركده زي زي وكم مشكله ترستوريتا وشا واتش اوت تشركو هم طيب ترى هلا ده نوك سنگ نشو Hacerme paz, tiki será lo de negro rula de taza la tiki chida. Watch out. Corados, no sé yo de curta. Ure, jase. Ah, ure, aquí se la han de jump que coté será. Eh, moto hot vora, si es de guay na ula. Hola, ¿cómo se quiere? Marco ka, Marco ka, Marco ka, Marco ka. Da, la di. Yo, shot alta la. Watch out. Mata no brehi. Prigga. جيجي تنش تنش بل يوك كل شاو كذلك قدرين افارو كنا يو ما افرو موت ادوار بيخي دير سايو اخو متاس وامي نوش يو يو كلو نس غره دومره تيزي حياتي ليك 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 موتور غوره يا فانا اسپاردی یو نو کما وای نا کی بگی صح مرونا وصل لحياتي تمجي ولا سوشد انت بل حياتي او حياتي سمس قدعو تبسكيت من دكستان ناغل رزا درزا Ricardo las cortas para atrás. Oh, recal, ¿qué prenda recal o qué? نه ریکاره نکار ریکاره نکار. مارک لوکیشن. مطمئن تگلیشو. داره پم اکلیرن فعال نه. دی خدا سه توپون اول لکا پتاق. نه مکلیرن اول نه. پچنکی ندازی وشوی رخه. چطور تو کلمه کردی؟ یه ولس. داره. ویرا تو. That's tough.
یو نه دغه ته ډزې وی اڅ شولې تر ساویرا مکلرن اروخلا هاته اوسو نه ښکارې مکلرن ولټا شوی دی دغه تر ستوري سره پکې و نه ما سره نفر ده نفر ده دا ماګه پکې والا راغلی دی پکې یو تر ولې نه یو په دې شاته په لور مننه اصل ستور نه دی هغه ته شویر کنه ویرا مثلا زویر زازا ازا کنه زو یو ځای سید دا دا یو ځای سید دا باندې شو دا ما ولا تر ما لیکه سم دا غلیف کی موټر پر زیدل ده ڈراپ دا لیفت ڈراپ ہوتا ہے تو تجھے آپ لوگ کا رزوز کلتا ڈراپ دا تو نفر پیدا ہوگا حضر امدل تا ورزوز آ رہا تھا زویر آلم ڈراپ تھا زم بروان ہے تو اپارٹمنٹ تا لڑ شا زم اپارٹمنٹ تا لڑ شا تو آ دمرا تکلا نا ہے اپارٹمنٹ کی وجہ گا جانگ ماک کا خالی نفر پیدا ہوگا چھے نفر شتا اور سران صحیح شکا ایمو ہوگا کسلا کیا جار لوڑو ਦਾ ਲੁੱਟ ਤਾਂ ਕਸੋਂ ਦੀ ਕਸੋਂ ਦੇ ਅਪਾਰਟਮੈਂਟ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਨਾ ਗਈ ਯੋ ਨੋਕਾ ਬੇਪਰੇ ਦੇ ਚਰੇ ਵਾਹ ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ 1v4 ਕੰਮ ਪੇ ਗਿਰ ਮੈਂ ਵਨ ਫੋਰਾ ਮੈਂ ਕਹ ਕਰ ਕੇ ਲਿਮਿੰਗ ਪੁ ਕਰ ਦੇ ਦਸ ਯੋ ਦਵਾ ਨਹੀਂ ਦੀ ਕਨੇ ਚਿਓ ਦਵਾ ਦੀ کما دی دا بلڈنگ کری دا بلڈنگ کری لا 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 ما پرسا 1v4 کی لا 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 پت خدا نا پاتنه نګری قسم شاته د کسان دې دې په طرف شو نه ما وشتل برمه دوه نفر وشتل دوه ما دې دلته وشتل نه دوه نفر دې دوی ملته به یومي بره وشتل سیدا ولا ول نفر یومي بل نو کړلو په دوه منځل کې دوی دلته بنګش کړو بنګش کې نشکولو په بچو نه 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 بنګش سره یو نفر یو نفر دغلت او سیدا دوه نفر بره یو بل سکواډ ول ځان ته سلو بل ما ملي و دوی جنگ چا سره سو هغه بره اول می هغه وشتل بنګش په دخل لاس کې دوه و بنګش نا کې غلې په دې پنځ کې ځان نیولې سو کې لښل ویرا نا کې فینیش ورو کو دولس دولس پنځلس څه بچا انا ایا چې کال نو ختم شو دا بګي بل واخلا جاوید علیکم السلام څنګه درېږي اره نفر دی ورشه الله حیوان دا سیو دوا نه دی دا سی پنځه شپې دی یو نفر ده نا تلور نه پردي بس ورڅا ویرا ویرا نه ته یا ای ویل نه او بيخي مي وانه له دالي وانه ته بیا وتا هم دې ځای کې دي زيرو سپيده ویرا زيرو سپيده زيرو سپيده ولا چتا ਸਤ ਪੰਨੇ ਦੇ ਪੰਕਾ ਓਕੇ
زيرو شبيده ويرا هم داخل كونش تيورا شده واي هلا نا دا دا خر تا گورا چھت نے ون ویش تم نہ رام دل تالان دی بل نفر نہ ولاڑ دا لان دی کچھ وے نا ویرا کلو نہ پتہ دی خا دل تا راشا خر انسان دا پخدا بوکس کا ویرا بوکس کا هلا لا سخر انسانو بقلي دا لان دي کلکو شوئے وو فالا کپ پوئے گا ناک تدام صدیق و علیکم السلام ما سو کی لکڑی و آغا حیاتی کس راگے پر گربز و علیکم پینزل اسو فکر کم وہ پینزل اسو پینزل اسو بیرا ویرا کل نو باید انو رتو کی مولا لکا دا سا نا موسا نک دیو دیر کسی ما اول دی کڑیو تنے تختی دلے باوی دا بل در غلوے ویر در غلوے اے دا زولی ریکال نشو جدو ریکال شول ها ویرا دا تو دا مکی دی پینش کلل کنا دا دی مکی پینش کلل ویرا پینزویش که پینزل اسکیلا باید نور وکی نالا اسکیلا سیرا تول لس پاتی دی هم دا لس باید تو وولی تول کمپرمائز تا کنا آگا میتی که بابا اکاونت تاوان منگا در کوز دا ایک بولن اسیما تو تے اکانٹ آوان منگا درکو ایک والا گزر کر بائک تراشا بائک تا نوی را بسم اللہ کا زنگ بار تو اخفلو کیو ناو لین این آوار تیزا سیونٹین کل دیو دیما والا سکلو تا بوتا او دیما شپاڑا سکلو ادھر ایک ازی گورم دیما سوک دلو ادھر ایک ازی ما تخکار ادھر تزی کولا شمی گورم دس پسکیٹ پر ہندے ہوئی نا دماغ کلو دماغ پاڑا سکلو برو ویر ریال نیم سو دا فخت خانی ریال نیم فتح اللہ دا دماغ پاڑا سکلو ویرا دا بل تک برا بیو بولی دو دیشتونو شپاڑا سکلو سو کل باید ویرو کی نورا آغا یو نفرم تیوانا ولی بنگشا باید خپل ایو لی خوا بیا چیلنج پورا کی گی رومان افغان منو نو رو جانو هو هذا هو الشيء
هيد داي ماي ولا ما غلا دام هيد شو اروشا زيرو دي شي ويروشا كو ياو نا دي كانا اسمتي اسمت وعليكم السلام اسمت سانك اي بارك زي وعليكم السلام السلام عليكم السلام اوه شيت زيرو دا نايس جي جي كل سكواد روشا روشا دول استا قبلت ريوايت بركي روشا You're a GG. You got this. My headphone over wala. MG3 de reload kare da. Hey, the revive thi. Muli net made over cha. Iva da lon di wa cha. نه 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 کور که دی نه نه دی لان دی نه دی ده نفر ازا که مخ کشو بنگه شو من دی کردی ولی مخو دیگه چی ده چی یو دې اندازې نو باندې ویلوړ دې ویرم دلته دې ولي دلته دې ولي لفټ نه لفټ نه دې ولي دلته ورک یو ورک پوي سماک کی راش درنه زاور شه بنګښه ته پیور شه دې پیور شه زا بنګښه ورسه زا ډیر مور دې ډیر مور تر کوماک زا ور زپې دې ویر درش کا ور در کی زا دا ویرا دا شان تیس هه ګو مالی یو دا نو دا سوسو نو شپاک دیر سکیل خوسو سو کیلا پکار دی سلویخ دلتا زون کی چرتای نپر دی خواه زون کی تو گره سرگ وڑا با کروانا دا اللہ فضل پل خیم ویرا دا مخمخ دلتا چرتو گره دا طول نفر چوو ملی دا طول نفر چوو لی یو کیل کمیگی کدو کیلا کمیگی دا میس مافیا دوره دوه په پټه ډیسکاونټ کم ډیسکاونټ شته کنه مې ته کډه ډایرکټ نه خپنی غوا یا خو دوه درې کله پات چې دلته مونږ ویر چې د تکسور ورته نیولای دا ویرا والله والله ای دبليو کینا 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 رزا اپچا یار پرې دا مانګه شمال دا بنګست تا کیل نو دمر ولې خوند ور کډری کی دی دا خر کوسا ویرا او دا وزلته کی دی جوړه مانګه دلته هولډ وکړه صرف پف پف دا ناک نه کی اکم دینه فایر وکړه کنه یا کورو خواته نو واچ اوت مارک دی لوکیشن اله کنه چاله یک نیور کړی لایک ورکړه در سره لاست کې بغیر دا تر نه ګیم ته تاسو نه او په ټول ته ته ټیک ټاک ترا سي پوي شو ته کاسې مې نه ویډیو ور کړې دمار دمار نه ویډیو دا یو سات ما ور کړې ما تاسو را ما خو ټیک ټاک تا نه نو نو دې سره نا یوټیوب لینک ورکوم دا سبسکرایب کیا را یوټیوب دا سبسکرایب کړل تم لایو رازم یوټیوب کې لکانو دی خطر رازم په ویشل چې تاسو راشه سپورټ او کې هغه چې زرا شم تاسو نو وي تاسو کوم پران دی برونز ځان ژوند تلرته ویره لکانو دا لینک می در کوم یوټیوب کې لایو یم خبره کدی براوزه مشکل نشته مطلب
دا غدا بیره او په منډ روان ده او هغه حجازه ګيري کوي را نا رجزون ته د لوکیشن معلومات وسو یو دی هغه سره مې فکر کوم دی ما دا دغه څه کوي یو دی کور کې ده منګر سره ولې ما منور دے منور چرگی الکانو دا لنک پچ در کلا ٹول یوٹیوب تراشے یو یو لائک ور کے دیو یغتا لائف تا یو یو لائک ور کے یو کمنٹ کے ہوئی گئے یو شے او کے مقصد چار شے کا وے وے کے کروان درب کو ولی من کو خیرات نہ شروع کر کم دے دے واچ آؤٹ Eu fiz essa troca, né? Mira de Europa, não quero ver, né? زه خو راغلم سراج خان سبسکرایب وکړه کا لایک ورکړه پوه شو لیو شی چې کې وکړه الکانو دا یوټیوب ته راشه الک قربان لینک مې درکړی بره ایک طرح وزی پاک منگر شما سوی زوی شبیہ ریوائف تو ضرورت کی گرستا میرا محا محا نفر پروتے کچھ دیدو میں لفٹ ہوگا سرگی وگڑا بلگی زبرا کا نا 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 دا نبانگا شاتا تا والی والی اویلی والی غن سارا سڑای دو وقت جی چکن بکی او چکن کئی انشاءاللہ آخره کی گرونه و کرالی بیرا آنه مایکم بند کلی خبری مز لکی دو وقتی راسی می دوم را خبری کردی بیو مایک می اس سو چو چو ودوی چو مایکی بانده ویل دی ویشتلا دا نفر دی ولی ویشتلا دا بابا بنگشا دا غدا یو اے یو دا غدا دریکیلا کام دیا گا مننه برو مننه 1000 ستار نه دي چې ګره ژوند دی وسه ستار یې ولګل وي خدا بل وې دا بل کیک کوي سر ته وي راوي بنگش کیک کوي مننه چې ګره میتیک بابا ویرا زب په ور شمړې مړې بخرم کنه څه دی خو خاله دا بس یا درې ساته شو کیو ټي ډي ام کوي ټي ډي ام بوکو بس مرزا لرشا کنه زه صحیح شو هغه ویره بیک اپ لگاو د خیر ها ز ټریکټر راته په ما لا په ما نه کنه څنګه شو په ما خره اے لکانو دا ز سټریم اند اف کوم ها دا د یغ لینک در کوم د ما د یوټیوب دا ټول راشه لا قربان التم لایو میوزل یوزل راشه وی شولې سبسکرایب کی کچانی وی سبسکرایب کړه لایک ور کړه صحیح دا لکانو نو یوټیوب کې چې دا مونږ دی پاره پیدا کړي پیږي دلتا ٹول راشے قربان سوک نہیں ہوئے سبسکرائب ہو کے فالو ہو کے لائک ہو کے شیئر ہو کے چی چی کوئے کوئے پوچھ لے بل چکزیا قربان دے شمن نہ زڑ گیا سپورٹ نہ دے تا خو سبسکرائب ہو شو کنا چکزیا او ہو شو سبسکرائب دے ہو شو جگرا سیدہ لکانو زدہ خیر سر سٹریم بندو ما سار میں ہوگی ٹول راشے لکانو دا لنک میں در کڑے دا لنک بنے ٹول راشے څه شول یار اځه صحیح ده لکانو خاص په ولر دی خدای په مان بای بای لکانو ها بیا به د خیره کپ لګاو ټیک ټاک
ټیک ټاک کې لګرو سلایو رازم یو لس منټ بس رازم روټې خورم واپس بیا رازم ټیک ټاک کې لایو رازول ته بیا د مار گیم کو نو ټول نه خدای پمان بای بای سبا کې پلګو